لبیک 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 محمد صلی اللہ علیہ وسلم. السلام علیکم قدرمنو، زه مهران خان او تاسو ګورئ سنجو ټي وي. قدرمنو نن موجود یم په کپنی باغ کې چې وومن اینڈ چلډرن پارک هم ورته وایي. نن په دلته ماشاءالله سه یو ډیر زبردست کوم نه پروګرام انعقاد شوی دی، ختمی نبوت کانفرنس. نن به د مازیګر مونځ نه بعد انشاءالله دلته یو ایمان افروز او ډیر ښایسته یو ماحول جوړیږي انشاءالله. اور تاسو ګوري چې نن د تیاریانی موږ تاسو ته خودون کې دي چیرې د تیاریانی تاسو ګوري زور و شور سره سٹارټ دی، او ان شاء الله مزدیګر موږ نه بعد به باقاعده د پروګرام ان شاء الله آغاز کیږي. څومره کتون کې دي، څومره مسلمانان دي، تاسو ته ټولو ته اپیل ده چې په دې کې لازم شرکت وکړي، ځکه چې د ختم نبوت کومه مسله ده دا زموږ ایمان سره جوړاو دی، چې ختم نبوت موږ د ایمان حصه ده، او په دې باندې موږ ټولو یقین دی چې حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و علیه وسلم آخری نبی دی، او دینه بعد به بل نبی ناراضی. نو دلته به ډیر خسته پروګرام کیږي، علیمان بم دلته موجود به ان شاء الله، خطیبان به هم راضی، او ډیر یو خسته چکم دی خبرې اترې بم کیږي، اور ایمان افروز چکم دی ماحول به ان شاء الله جوړ وي. نو تاسو ته هم اپیل ده سمرم چې موږ ګوري چې ټول په دې کې شرکت وکړي، اور چکم دی خپل ایمان را تازہ کیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم آپ کے بہت مشکور ہیں کہ آپ تشریف لائے اور اہلیان کوہاٹ کو پیغام دینے کا آپ ذریعہ بنے. آج 5 ستمبر بروز جمعرات بعد از نماز عصر کپنی باغ کوہاٹ شہر میں عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت کوہاٹ کے زیر اہتمام عظیم الشان فقید المثال تحفظ ختم نبوت کانفرنس منعقد ہو رہی ہے. میں تمام اہلیان کوہاٹ سے درخواست کرتا ہوں کہ یہ کانفرنس آج 26ویں سالانہ کانفرنس ہو رہی ہے جی کوہاٹ میں، اور اہلیان کوہاٹ کو جیسے پتہ ہے کہ ہر سال کی طرح اللہ رب العالمین کے فضل اور سرکار دوالم صلی اللہ علیہ وسلم کی برکتیں کہ ہر سال کی طرح عظیم تر ہوتی جا رہی ہے، تیاریاں الحمدللہ جاری اور ساری ہیں، اسٹیج تقریباً مکمل ہو رہا ہے، مہمان چل پڑے ہیں، اور انتظامات کے حوالے سے الحمدللہ مجلس تحفظ ختم نبوت اپنے آنے والے مہمانوں کو جتنی راحت پہنچا سکتی ہے اس کی کوشش جاری ہے. تمام اہلیان کوہاٹ سے درخواست ہے کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا عشق و محبت کا جذبہ اپنے دل میں سماتے ہوئے اس عظیم الشان کانفرنس میں بحیثیت شفاعت محمدی حاصل کرنے کے لیے شریک ہو جائیں. میں اپنی بات کو ختم کرنے سمیٹتے ہوئے آخری بات عرض کرتا ہوں، ہمارے برصغیر پاک و ہند کی ایک بہت بڑی شخصیت گزری ہے، حضرت علامہ انور شاہ کاشمیری رحمۃ اللہ علیہ. وہ فرمایا کرتے تھے کہ جو شخص تحفظ ختم نبوت کا کام مفہوم یہ ہے کام ایک گھنٹے کے لیے کرے، اسے جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب ہوگی. تو یہ قول اپنے سامنے رکھتے ہوئے اس میں بھرپور شرکت فرمائیں. جزاکم اللہ.